بلو یو بخون کی خدای تعالی په سپیڅلی نامه د هغه الله په نامه چې بیا هم دا فرصت موږ ته راکړ چې سا واخلو خپلې سترګې خلاصې کړو، بیا هم د دې نړۍ دا ستر نعمتونه یو ځل بیا وګورو. تاسو ټولو ته هرکلی وایم. بیا هم په همدې هیله باندې یو چې هر چیرې یاستئ، روغ اوسئ، جوړ اوسئ، څه د هېواد نه بهر اوسئ، څه په هېواد کې ژوند کوئ، نو بیا هم هیله ده چې د ژوند هره شیبه مو په خوښۍ خوشحالۍ باندې درباندې تېره شي او وشئ کولی چې هغه څه چې تاسو غواړئ هغه لاسته راوړئ. نن مو چې هر ارمان اوسي هغه څه چې تاسو ډېر مودې نه هیله درلودله، نن داسې یو ورځ اوسي چې تاسو خپلو ټولو ارمانونو ته ورسېږئ، او هره هیله او ارمان مو چې اوسي نن داسې ورځ اوسي چې تاسو وشئ کولی دغه ټولو ارمانونو هیلوګانو ته مو ورسېږئ. نو د روڼ سر خپرونه هم پیل شوله. بیا هم بېلابېلې برخې دي، په زړه پورې مطالب دي چې هره برخه به تاسو ته په خپل وار باندې وړاندې کېږي، او یو بله ښه په زړه پورې خبر چې غواړم په همدې پیل کې تاسو وایم، یا هم په زړه پورې زیری ده چې دا اونۍ د برېښنا اونۍ ده، او نن هم موږ غوښتل چې خپرونه کې تر ډېره برخه خپله په همدې برېښنا باندې خبرې کړو. دا چې برېښنا یعنې څه ارزښت دی، په څه کې ده، په دې به خبرې کړو. حسینه هم در سره، حسینه هم تاسو ته ډېرې خبرې لري. حسینه په خیر راغلې، سهار دې په خیر. ډېره زیاته مننه، سدا هم ښایسته سهار په خیر. ډېره مننه، هرکلی دې ته. بیا هم په خیر راغلې، خوشحاله اوسې. نو تا ویل چې حسینه سره هم خبرې ډېرې دي، شګوفهم تل همدا خبرې کوي چې حسینه د خبرو نه ډکه ده. نه، د خبرو نه خو ډکه نه یې، خو ځکه چې کله ما او ته مثلا خپرونه پیلو نو زمونږ هیله او هڅه هم دا وي چې حداقل هره خبره کوو په زړه پورې اوسي، د معلوماتو نه ګټې خبرې ډکې اوسي. نه پوهېږم چې په دې پیل کې په ما څه وشول، خو حداقل داسې برخې تاسو ته ولرو چې تاسو وشئ کولی خپل معلومات هم زیات کړئ، او حداقل وشئ کولی یو څو شېبې د خپلو کورنۍ تر څنګ ښې په خوشحالۍ تېرې کړئ. بې له شکه. نو سلامونه دوستانو، زما سلامونه او نیکې هیلې هم ومنئ. د تل په څېر په همدې هیله او په همدې دعا یو چې د ښکلا او ښایستونو نه ډک سهار مو پیل کړی وي. څنګه چې شمې ویلې، ټولې هیلې ته هیلم پوره سي، ټولو خپلو امیدونو ته ورسېږي. خو بیا هم دلته شمې یو پوښتنه پیدا کېږي، که چیرې ټول خلک په یو وار خپلو هیلو ته ورسېږي، نو بیا نه شي چې د ډېرې خوشحالۍ نه تمام نه کېږي. خو حسینه یو خبره ده، بیا هم چې شاید هر کس یو مختلفه هیله ولري. شاید یو کس وایي چې مثلا زه یو مسلک ته غواړم ورسېږم، یو کس شاید وایي چې زه یعنې دا د انسانانو بس هغه غوښتنه ده، فطري غوښتنه ده، چې یو کس وایي زه باید یو ښایسته کور ولرم، یو کس وایي زه باید یو ښایسته موټر ولرم، یو کس وایي زه باید مثلا تر ډېره پورې کنجونې اوسي، وایي چې یو ښایسته جامې اوسي چې زه یعنې نن نه واخلم ځان ته تر څو شم کولی حداقل په هغې جامو په اغوستلو سره لکه د آرامۍ خوشحالۍ احساس کوم. خو د انسانانو غوښتنې او هغه هیلې او ارزوګانې ډېرې مختلفه دي، خو بیا هم داسې ورځ اوسي چې تاسو وشئ کولی خپلو هیلو ته ورسېږئ. انشاءالله، بې له شکه. او تر څنګ هم تر دې چې خپلو هیلو ته ورسېږئ، په دې هیله چې د ټولو هیلې هم متفاوتې وي، چې نه شي چې دوه شی یو کس انتخاب کړي، بیا هغه وخت نو مشکله کېږي. آسمان، او نن به داسې ورځ اوسي چې کوم خواړه چې نن زما خوښېږي، نو آسمان داسې ورځ ده چې زه به هڅه کومه چې د غرمې وخت کې هماغه خواړه نوشجان کړم. نو نن زما او د سینې هیله ډېره وړه ده، خو په زړه پورې دره چې موږ کولی شو یعنې په ډېرې سادګۍ ورته ورسېږو. هیله ده چې ستاسې هغه سترې سترې هیلې که هم اوسي، خو تاسې په دې وتوانېږئ چې په ډېرې سادګۍ او اسانۍ باندې ورته ورسېږئ. بې له شکه. نو دوستانو، څنګه چې تاسو پوهېږئ، په خپرونه کې بېلابېلې برخې دي، درانه مېلمانه به هم راسره وي. خو مخکې له دې چې نورو برخو ته لاړ سو، بهتره ده چې د خپرونې په موضوع باندې، یعنې د پیل په موضوع باندې خبرې وکړو. هغه داسې ده چې نننۍ موضوع مو هم د برېښنا ارزښت راخیستی ده، دا چې برېښنا په ژوند کې څه ارزښت لري د هر وګړي لپاره، او دا چې څومره باید سمه ګټه ورنه واخیستل سي، د چا مسؤلیت ده چې باید دغه برېښنا زموږ کورو ته راولي، او وروسته له هغه چا مسؤلیت ده چې دغه برېښنا نه سمه ګټه واخلي. نو په دې به هم خبرې کوو. دوستانو، دا چې بې له شکه معلومه ده، هغه هر څوک به د برېښنا په ارزښت پوهېږي کله چې برېښنا ونه لري. نو بې له شکه چې د ژوند بخصوص شمې اوسنۍ کوم حالات چې دي، هر دقیقه، هر شېبه، او هر کار چې موږ ترسره کوو، که هغه موږ په کور کې اوسو، حتی یا په درس کې وسو، یا هم په کاري محل کې وسو، موږ برېښنا ته ضرورت لرو. هغه په کور کې وي، که چیرې احیانا د نیم ساعت لپاره یا هم یو ساعت لپاره برېښنا قطع سي، پرې سي، نو هغه وخت پوهېږو چې موږ څومره ستونزو سره مخامخ کېږو. د کور مېرمنې کله چې په کور کې کار کوي، نو طبعا چې د هغوی کارونه هم پس پاتې کېږي، ځکه چې اوس ډېری شیان ماشین سوي دي، ډېری شیان هغه څه شوي دي چې د برېښنا په واسطه هغه کارونه مخې ته ځي. نو کله چې برق ونه وسي، برېښنا ونه وسي، نو بیا هغو خلکو ته یعنی ارزښت هغو ته معلومیږي. تر څنګ کله چې په پوهنتونونو کې ډېری درسونه په کمپیوټري دي، یا هم
دیرای په خوانځیو کې کمپیوټر دی د کمپیوټر مضمونونه دی که چیرې برېښنا ونه اوسي نو توان چې هغه درس هم مخې ته نه وړل کېږي ولته چې هغه به ټول عملي کار وسي که چیرې کاري مهال ته راسو چیرې برېښنا ونه وي نو توان چې په یوه دقه کې یا هم په یوه ساعت کې که موږ چیرې حساب وکړو د یوه نفر کار شه که پس پاتې شي کومه خبره نه ده خو دا چې په یو کار په یو دفتر کې تقریبا 200-300 کسه کار کوي نو په یوه ساعت کې که چیرې موږ حساب وکړو د ډېرو زیاتو کارونه پس پاتې کېږي نو هغه وخت موږ د برېښنا په ارزښت پوهېدلی شو او دا چې سمه ده موږ وایو چې برېښنا باید دولت موږ ته راوړي یا هم هغه کوم مسؤلینې چې دي هغه باید برېښنا راوارده کړي یا هم توربینونه واخلي یا هم اوبه رسولیدیبلمزیدیم د هغو دنده ده خو دا چې وروسته له هغه نه څنګه ګټه ورنه واخیستل سي نو څنګه چې موږ تل په څېر ویل دي تر هغه چې ځای پورې چې د نورو مسؤلیت کېږي هغه باید نورو ته پرېږدو خو کوم ځای کې چې زموږ مسؤلیت کېږي او موږ هغه باید په عهده واخلو او ورنه سمه ګټه واخلو نو راځئ موږ هم سمه ګټه واخلو داسې ونه کړو چې یعنی اوس شمې لیدل کېږي کله چې د شپې هم خوب کېږي یعنی اکثریت خلک ویدي بیا هم د کور ډېری ګروپونه یې روښانه وي ځکه چې هغو ته باید څاړتیا هم نه وي هغه ډېر کسې یو ګروپ کفایت کوي چې د دروازې په سر وي تر څو هم د کور انګړ رڼا کړي یا هم د کوره بهر رڼا کړي خو ډېری کورونه موږ وینو او متوجه ورته چې د هر یعنی د کوټې مخې ته به هغوی یو ګروپ لګولی وي او هغه تر سهاره روښانه پاتې چې دغه هم بیا یعنې مصرف یې ډېرېږي او هم دې ته کېږي چې نور خلک له برېښنا نه بله نو غزني د همدې خبرو په ارتباط اوس هم دې ته راځو چې که چیرې مثلا دا چې موږ تل ویلي چې دا اثر چې دی د ټکنالوژۍ اثر ده او موږ هغه مهال کولی شو چې د نړۍ د حقایقو نه یا هم د ټکنالوژۍ نه خبر شو کله چې موږ برېښنا ولرو شاید موږ خو یې دې یعنې خوشبختي ځای ده چې ووایو چې کوم ځکه چې یعنې مثلا که پلازمینه کې موږ اوسېږو یا هم داسې نور کوم ښارونه چې دي پرمختللي دي هلته موږ کولی شو چې مثلا برېښنا ته هم لاسرسی ولرو خو په لرو پرتو سیمو کې اوس هم له بده مرغه چې زموږ زیات شمېر هېوادوال دي چې اوس هم دوی د برېښنا نه بې برخې دي او اوس هم دوی مثلا د ډېرو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي خو بیا هم وایم چې همدغه برېښنا ده مثلا که د صنعت برخه شي یا هم نورو برخو کې که ووایو چې تر ډېره پورې چې مثلا خلک په کار باندې بوخت دي همدغه برېښنا ده که د بېلابېلو ماشینونه موږ کار اخلو همدغې برېښنا په ذریعه باندې ده چې موږ کولی شو خپل کارونه هم اسانه کړو د هغې تر څنګ سهولتونه هم رامنځته کړو خو هیله ده چې دولت هم په دې برخه کې مثلا کوم مسؤلیت چې لري دی هم خپل مسؤلیتونه په سمه توګه باندې ترسره کړي په خاص توګه خلکو ته باید دې برخه کې سم خدمات وړاندې کړي د هغې تر څنګ خپله وګړي هم د همدې برېښنایي سیسټم په وړاندې یو خاص مسؤلیت لري شاید ځینې کسان واوسي چې د برېښنا د ګرمولو یا هم تر ډېره پورې د ځینو خونو د یخولو لپاره دوی هڅه کوي چې حد نه ډېر مصرف وکړي چې دا هم یو ډول یعنې ځان سره ظلم کول دي ځکه چې که ته غواړې چې مثلا راحته سوده واوسي نو لږ فکر وکړه چې ستا بل کوم هېوادوال چې مثلا کوم بل ځای کې اوسېږي یا ستا د ټولنې بل وګړی کې اوسي هغه به د څومره ستونزو سره مثلا مخ شي نو بیا هم تاسو هڅه وکړئ چې د کله چې موږ وایو چې مثلا برېښنایي شرکتونه دي یا هم تر کومې حده پورې چې موږ تل ویلي چې دا د حکومت مسؤلیت دی خو د حکومت تر څنګ دا زموږ تاسو هم مسؤلیت ګڼل کېږي چې باید موږ هم ورسره لاس په لاس حداقل وشکړل چې ځان ته سهولت رامنځته کړو نو دې برخه کې د خلکو تر ډېره پورې مسؤلیت دی چې باید په خپل مسؤلیت دوی هم پوه شي دوستانو خبرې به نه زیاتوو ځکه چې نن به هم یو قدرمند مېلمه ولرو او د برېښنا په ارزښت د هغې تر څنګ په دې به خبرې وکړو چې په کومو سیمو کې اوس موږ هېوادوال د برېښنا نه برخمن دي او کومې سیمې دي چې اوس هم زموږ هېوادوال له هغې نه سر ټکوي یا هم اوس هم دوی ستونزو سره لاس او ګرېوان دي دوستانو بیا هم په خیر راغلی دا چې هوا په ګرمېدو ده او ډېری دوستان کله چې هوا ګرمېږي او د لمر وړانګې هم تیزېږي نو د هغوی پوستکی او جلد بېلابېل اساسیتونه ښایي ورسره چې په نورو خپرونو کې مو هم یادونه وکړه چې اکثرا د دوی په جلد باندې زخې یا هم بخارونه او تر څنګ هم لکې پیدا کېږي داسې دغه لامل څه شی کېدلی شي او څنګه کولی شو موږ ورنه مخنیوی وکړو نن مو وغوښتل په همدې تړاو په خپرونو کې له ډاکټر صاحب سره خبرې وکړو چې بلنه مو ورکړې ده ډاکټر زاهد میر د جلدي ناروغیو متخصص ده چې په ټوله کې به د لمر د وړانګو د اغېزو په اړه ورسره خبرې کوو ډاکټر صاحب په خیر راغلی او سهار مو نیکمرغه والا ډاکټر صاحب هم درته ښه راغلاست وایو خپرونې ته سهار مو هم نیکمرغه نو پیل کې کیدای شي څنګه چې زما همکار یاده کړله چې ډېری کسان دي چې مثلا دوی د لمر پر وړاندې ودرېږي نو هغه خپله د لمر وړانګې د دوی په وجود باندې یو ډول سوروالی یا هم یو ډول خارښ پیدا کوي کیدای شي پیل کې په همدې باندې خبرې وکړي چې لامل یې څه کیدلی شي ها د لویو بخښونکي خدای په نامه د شمشاد تلویزیون محترمو لیدونکو
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل مر وڑانگ په اصل کې یو ضرورت او د اندازې نه زیات شینو دا یو تکلیف هم ده چې د جلد حساسیتونو پوری یعنی بعض کسانو کې حساسیت رامنځته کیږي او ځینو کسانو کې به د لمر د وړانګو په واسطه باندې سوځیدنه رامنځته کیږي چې هغه سوځیدنه مختلف ډولونه شکلونه یعنی کلینیکي اشکال لري چې رامنځته کیږي. بعض ناروغانو کې خارښ رامنځته کیږي، بعض ناروغانو کې لړمۍ رامنځته کیږي، بعض ناروغانو کې د بخار په ډول چې رش ورته ویل کیږي هغه رامنځته کیږي. او نو ډاکټر صاحب، دغه ناروغي څومره کولای شي چې د جلد لپاره مضرې واوسي، او هغه څوک چې له داسې ناروغۍ سره مخ کیږي باید کوم ټکي په پام کې ونیسي؟ د لمر وړانګې خو تقسیم بندي شوي دي، یعنی طبقه بندي شوي دي چې کومې وړانګې په کوم وخت کې وي. نو د الټرا وایلټ لایټ موږ ورته ویلی شو چې د الټرا وایلټ اے بی او سی چې دا هر یو مختلف طول د شعاع لري. نو د سهار چې کله لمر راخیږي تر 9 بجو پورې دغه وړانګې دومره مضرې نه وي او دومره تیزې نه وي چې جلد ته کوم ضرر ورسوي. د هغې نه وروسته 9 بجو نه تر 4 بجو پورې دغه وړانګې چې دي، یعنی د ورځې د منځنۍ برخې لمر چې دی دغه ډېر مضرې وړانګې دي او جلد ته تاوان رسوي. دغه تاوانونه یعنی مختلف دي. بله، کوم ډول وړانګې چې مثلا په جلد باندې ډېر زیات تاثیرات درلودلی شي؟ خو هغه وړانګې چې موږ ورته الټرا وایلټ بی او سی، دغه وړانګې ډېر زیات تاثیرات لري او مضر دي. او دغه مختلف چې تاسو ویل چې بعضې ناروغانو کې د خارښ سبب ګرځېږي، مخکې ویل چې لړمۍ سبب، همداشان په مخ پوستکي باندې یا د لاس پوستکي باندې کوم زیان چې د لمر سره مواجه دي، هغه زیانو کې به د جلد د رنګ تغییر رامنځته کیږي. اوس موږ څلور فصل لرو، مثلا پسرلی شو، اوړی شو، منی شو، ژمی شو. اوس په دې څلور فصلونو کې مثلا د هغې تر څنګ مثلا خپل هماغه د ورځې په اوږدو کې کم ساعتونه چې دي، مثلا هغه 12 نه یا هم 11 تر 12 یوه بجه د 2 بجو دغه ټایمونو کې د لمر وړانګې په انسان باندې ډېر زیات اثرات درلودلی شي، یعنی یو ډول ګرمي انسان احساسوي. نو دغسې څلور فصلونو کې اوس کوم فصل دی چې مثلا په هغې فصل کې هغه د لمر وړانګې هم د انسان په وجود یا هم په جلد باندې ډېر زیات مضر تاثیرات درلودلی شي؟ دا چې ځمکه د لمر په مخ سرخیږي، نو د لمر د وړانګو زاویه چې دی فرق کوي. په هر موسم کې، په ژمي کې فرق کوي، په اوړي کې فرق کوي. نو بیا چې ډېر زیات تاثیر لري هغه د اوړي د موسم د لمر وړانګې دي چې د یعنی کولی شي پوستکي ته یو څه ضرر ورسوي. ضررونه خو ډېر زیات دي، خو مخکې مې دا ونه وکړه چې د لکو د پیدا کېدو سبب ګرځي. حتی که سوزیده رامنځته شي نو به تڼاکې رامنځته کیږي، یعنی پوستکی رابرسیره کیږي، د بدن نه جدا کیږي. او حتی د جلدی سرطانونو لومړنۍ علتونه کې د لمر وړانګې راځي چې د افغانستان کې زموږ ډېر زیات دی. او هغه کسان چې په کروندو کې کار کوي یا په هغه ځایونو کې کار کوي چې هلته لمر سره ډېر زیات مخامخ کیږي، هغه کسان به ډېر. بله ډاکټر صاحب، اوس په دغه حالاتو کې چې هوا هم توده ده او د دې خطر هم ډېر ده، نو کوم ډول جامې باید واغوستل سي؟ کوم ډول ټوټه تر څنګ هم کوم ټکي باید په پام کې ونیول سي؟ د جامو اغوستلو باید سپین جامې، یعنی سپین رنګ چې دی د لمر وړانګې بیرته یعنی منعکس کوي، یعنی د هغه د جذب وړتیا کموي. او جامې باید پراخه وي، ډېر تنګې جامې نه وي، او د اوږده نستونې لرونکي جامې، یعنی کوم لنډې نستونې جامې باید ونه اوسل، ځکه چې هغه کوم بدن کومې برخې چې د لمر ورباندې ډېر زیات لګیږي هغه باید پټ وساتل شي. بل کوشش وشي چې د ورځې د 9 بجو نه تر مازیګر 4 بجو پورې دغه وخت کې سړی د لمر نه ځان وساتي، یعنی د لمر وړانګو سره مواجه نشي. او ډیر کوشش دا وکړي چې سویره د ځان ته پیدا کړي، په سویره کې دی اوسي. او همدارنګه د لمر ضد کچیرته څوک په لمر کې کار کوي، نو باید د لمر ضد کریمونه چې مختلف ډولونه لري هغه باید استعمال کړي.
بله اوس هم ډاکټر صاحب کدی ته اوس راشو چې خپله اوس کم ډول جلد دی مثلا ځینې کسان یو شانتې غنم رنګه پوستکی لري ځینې کسان دي سپین پوستکی ځینې کسان دي شاید داسې سپین او سور جلد ولري اوس دې اشخاصو یا هم افرادو کې کم ډول جلد یا هم کم ډول پوستکی دی چې ډېر زر د دې وړانګو نه اغېزمن کېدلی شي او یا هم دغه وړانګې ورباندې ډېر زر اثرات درلودلی شي د جلدی په هانو دغه د جلد طبقه بندي د لمر په وړاندې مقابل کې سکن فوټو ټایپ چې کوم طبقه بندي کړي هغه و ډول جلد دی په هول درې کټګوري کې سپین جلد راځي چې ډیر زیات سپین هغه دغه اول درې کټګوري والا کسان نو هغه د لمر په وړاندې مقابل کې ډیر اساس دی یعنی چې کله د لمر وړانګې په دوی په جل باندې ولري سوځیدنه رامنځته کیږي خو رنگ نه خلی یعنی رنگ تغیر نه کوي خو سوځیدنه رامنځته کیږي نو ما د کټګوري مطابق چې کله کټګوري پورته راځي نو سوځیدنه کمیږي رنگ اخستل وړيږي په افغانستان کې اکثره خلک د درې موسلروم ټایپ یعنی زیتونی رنگ او جګری رنگ لرون کې پوستکی دي چې دغه پوستکی به سوځیدنه پکې نه رامنځته کیږي او رنگ تغییر کی یعنی دلته افغانستان کې موږ اکثره خلک دي چې کوم المر وړانګو مقابل کې کار کوي یعنی کوم ځانه کې چې کار کوي هلته هغه باندې مستقیما المر وړانګي لګيږي نو د هغه د جلد کې تغیرات راځي یعنی رنگونه تغییر کوي بله ډاکټر صاحب اوس کراس د دې چې اکثرا دغه سيناريو سره نجونه مخامخ کیږي نو نجونه هم کوم غوینه چې ډیرای دوی میک اپ کوي دغه خپل میک اپ یا هم د بیلا بیلو کیمیاوي توکو نه ګټه اخیستنه دغه څومره کولای شي چې د لمر سره حساسیت وکړي او دغه لکه یا هم دغه زخه بخارونه ډیر کی نو د تودوخه په زیاتېدو سره د هوا د یعنی پولوشن یا کثافات یعنی د هوا ککړېدل د مزرمه مواد په واسطه باندې ځاتې یم سره د هوا د ککړوالي سره نو پوستکی حساس کیږي بل د نجونو په واسطه نجونو په واسطه باندې چې کوم کیمیاوي مواد استعمالېږي د غټول د سنگاریز توکي چې دي د غټول کیمیاوي مواد دي دغه مواد د مخ پوستکی د لمر په مقابل کې زیات حساسه یي بعضي د وګانې دي چې هغه د لمر پوست د جلد پوستکی د لمر په مقابل کې حساسه وي نو باید هغه هم باید مخکې د میک اپ چې استعمالوي یو ځل حتما باید د لمر ضد کریم استعمال کړي نو هغه د خپل جلد مطابق چې د لمر ضد کریمونه مختلف دي خو به د وچ پوستکی او د غوړ پوستکی لپاره به جدا جدا دي پله ډاکټر صاحب اوس به هم شاید تر ډیره پورې تاسو به تر معلومه یې زکه چې شاید ساسي مراجعین به هم زیات پدې برخه کې عمر په خاص توګه کله چې هوا یو څه په ګرمېدو باندې شي نو به هم تاسو د نارینه او زیات مراجعه کوي مثلا د ام دی ورته سنزو د حل برخه کې او کنه خزینه وې دي چې مثلا د سنزو نه هم داسې وړاندو نه ډیر زیات شکایت کوي هم یو ډول حساسیت ورسره پیدا کوي زمونږ د کابل کې په میوان روغتون کې خو زمونږ اکثره ناروغان چې راځي هغه زمون خزینه ناروغان دي چې د همدغه مر دوی شکایت لري خا خا اوس عمر هم پکې مشخصه ده کنه عمر پر ارتباط نه لري خو عمر پر ارتباط لري خو چې کله دغه جوان جن چې دی د لاسکلنې تر شل کلنې د شکلنې پر دغه ډیر وسره مخ کیږي نو دوی ډیر زیات مراجعه کوي بله ډاکټر صاحب اوس داسې دواګان هم شته چې دغه دواګان یو خور سينو دي لمر لوړنګ سر باغه حساسیت وکي په دې برخه کې ډیر زیات دواګان دي نو چې کوم ډاکټر صاحبان دوا ناروغان ته ورکې نو بل سپارښتنه ورته وکي چې د لمر د وړانګو نه ځان وساتي هغه به هر ډاکټر صاحب خپل د دوا په تطبیق یعنی دغه جانبي او اړخیز او اغیزو باندې پیږي چې کوم دوا څومره اغیز لري د لمر وړانګو په مقابل کې حساسیت لري نو باید د ناروغ په حوال شي بله ډاکټر صاحب اوس کچيري مثلا موږ یو جلدی متخصص ته مراجعه وکړو او دغه ورته حساسیتونو لپاره موږ درمل واخلو چيري په سم وخت باندې یا موږ د خپل درمل نه استفاده ونو شو کړل وی هم چيري موږ بي غوري وکړو اصلا یعنی عادي وګڼو وای چې زه خیر جوړ وشي یا هم دومره شي تاسو ونو وسې د وړانګي نو په راتلونکي موږ د کوم سره مخ کېدلای شو
ما مخکې میادونه وکړه چې هغه سوځیدل د جلدی کنه نور ناروغي مونږ دي چې انسان سره مخ کې ناروغي خو ما خو درته چې د جلدی یا د پوستکي د سرطانونو لوی عامل چې د امداد المر وړاندې دي چې زمونږ کروندګر چې پاره کې په زمینداري کې کار کوي نو هغه چې موږ ته مراجعه کوي اکثرا ناروغان زمونږ په هغه کسان دي چې دهقانان دي جلدی سرطانونو بله ډاکټر صاحب وسم کراسو درملنې ته چې اوس به څه وکړو د لپاره چې هم د چې د لمر وړانګو ته غیر د دینه چې موږ یې لارسو ډاکټر ته مراجعه کوو کوم لمرنې مرسته چې موږ خپل تر سره کوو بله سمې خو مخکې لیدې چې ډاکټر صاحب تاسو پوښتنه جواب کیو پوښتنه چې هم دا شی باز مازه هین تر علاقه ده چې خپل اوس مثلا کم کسان چې د ګرمۍ موسم کې کچيري ډیر زیاته ګرمۍ احساس کړي او میانه رزولې ته چې اوس یې هم جلد کچيري اخیرا نو اوس یې یا هم کډیر هغه منځلو برخه کې ورته مره پامونه شي نو خپل دغه به غوړي چې دی برخه کې موږ کوي هم چې انسان د وجود نه خولر نشي دا اوس مره دی سبب کېدل شي د مر په وړاندې باندې موږ یو ډول اساسیت یعنی احساس کړو خو خپل چې دا جلد کله پرین منځل شي اخرین ویني دا خپل د جلد حساسیت لري او چې کله خولې کېږي د خولو غدوات یې کوم غدوات چې خولي تولیدوي د غید بنوالي سبب ګرځي په امدي زمين کې ګرمکه پیدا کیږي او چې ګرمکه پیدا شولې به جلد خیرن وي نو هلد میکروبونه مداخله کوي او د پاسولر ملاریا ورته وي چې د غید پیدا کیدو سبب ګرځي یعنی په جلد باندې دانه پیدا کیږي او همدا شان دغه د خولو غدوات د منځزي او چې خولو غدوات د منځ لاړ نو به انسان خولې نه کوي چې خولې و نه کړو نو بس به نو د پوستکي ضرور باندې اثر درلودل د پوستکي وظیفه هم ده چې د بدن تودوخه د حرارت درجه کنټرول کړي یعنی نورمال وساتي په دې سره به د بدن د حرارت درجه لوړیږي نو به انسان نشي کولای چې خپل فزیکی فعالیت په صحیح توګه سره سرته ورسوي بله ډاکټر صاحب اوس دا چې هم ګرمي کې نو یو شخص چې د داسې اساسات هم لري به تر دې چې په ورځ کې څو ځلې ان خپل مخلص ومنځي آی د صابون هم استفاده وکړي او کنه په دیو بو سره موږ کولای چې تر یو څه حدا مخنیوي وکړي کوم کسان چې د لمر د وړانګو مقابل کې حساسیت لري نو هغه کوشش وکړي چې د لمر وړانګو سره مواجه نشي او دغه کسان د هغه درمل واخلي چې لکه ویتامین ډي د لمر وړانګې د ویتامین ډي په جوړښت کې ډیر زیات رول لري هغه دغه جوړښت جوړېدل په پوستکي کې سر تر رسیدي نو دوی کسان به خپل کلینیکونه د ډاکټر سیوان کلینیکونه ته دولتي کلینیکونه ته یا شخصي کلینیکونه مراجعه وکړي هغه سره مشوره وکړي په دې باره کې هغه باید د ویتامین ډي توصیه نه طويل مدد د پوري ورته توصیه کوي تر څو د نور ناروغي نه مخنیوي وکړي پاره ډاکټر صاحب نو به هم په مجموع کې د اوس راځو مثلا کم کورونې په خاص او کم خزنه چمدا شي به خبرونه تناسي ساسي خبري او به هم یعنی کم ټکی دي چې باید پام کې ونیسي ځکه چې هوا هم راستره بلې په ګرمېدو باندې د اوس خپل مثلا د چاترې شو د غي تر څنګ وي چې ماسکونه شول دا څومره کور شي دی وړاندو نه یو سمنګ په مان کې وساتي همدا شان د سترګو شاوخوا چې د مثلا آینه کې شولې دا څومره کول شي زمنګ د سترګو شاوخوا د دې لمر د وړاندو نه یعنی په مان کې وساتي مجموع یا کم ټکی چې دی کې د شتا سپری ورسته کې ما مخې میدانو وکړه چې باید جامې ډیر مهمې دي هغه جامې باید وغسل چې د مر وړانګې مناکس کوي یعنی مر وړانګې نه جذبوي لکه سپینې جامې او دغه جامې باید پراخ وي او باید د لندو نستونو جامې نه وي یعنی کوم ځای نستونی باید وسوګدو وسی نستونی باید وګدو وسی او بل باید د ورځې د نه بجو نه تر سلور بجو پورې دغه لمر نه ځان وساتي او دوی کوشش دی وکړي چې کیسه کار یا فعالیت لري نو باید په سویر کې دی وکړي او بل کبه هم په سویر کې فعالیت نشي کوي دا غي کار ساحه په لمر کې نو باید د لمر ضد کریمونه استعمال کړي هغه باید هر یو ساعت بعد یا دو ساعت بعد باید تکرار کړي ځکه چې هغه فرض دی یو ځل استعمال تر قدمه پورې کار نه کوي دا غي خپل
پالن ډاکټر صاحب زم دې خبرو ته مو پټړاو کړي شي وسو وای چې وس زمنګ ټول تر ډیر پورې چې تر کومه حدا پورې چې مونږه احساس کړي یعنی فقر زیات دی دلته اوس شاید داسې کسان وو چې مثلا دوی غواړي چې لکه څنګه چې مخ کې ویل چې ډیر کروندګر دي چې دوی هڅه کوي چې هغه د ورځې په وګدو کې مثلا دوی خپل کارونه تر سره کړي اوس دغه حالات کې شاید داسې وو چې چلتا ونه هم ونه وسی یا هم شنه بوټي بنوي چلتا دوی ته یو ډول سورې جوړ کړي تر دوی ښکلا خپل کار هم پر هاتي تر سره کړي داسې حالت کې هغه ته اوس څه لازم دي شاید تا دوی سنولا کې هم دلمار سره کې مونږ ته دوی لاسرسي ونه لري تاسو حالت کې دوی څنګه کول شي دی وړاندونه هم کار هم خپل تر سره کړي دغه ترڅنګ دی وړاندونه هم دوی ځان وساتي نو کروندګرونه چې کله کار ته ځین او هغه باید ان خپل مخ کول شي یو د سمال توکي یعنی سترګې خلاصې هغه کول شي د سمال توکي نو سبا خپل بدن پاک وساتي به په کروندګر دی پټي کې د سی بوټي وی چې انسان بدن سره په تماس کې شي د جل حساسیت د مر وړانګ په مقابل کې زیاتې لکه انزر یا دغه سه نور بوټي دي نو دا غینه باید ځان وساتي هغه کله کله غنمو لو کوي په دې وخت د غنمو لو شروع د زمون ملک نو باید د غنمو نه بغیر کوم هغه بوټي چې د غنمو پټي کې وي یا شنه یا هغه لري شیله لري چې دوی بدن سره په تماس کې رانه شي بل لکه څه اوس کوم ماشوم چې مثلا که غواړي چې هغه مې ماشوم ته مرحله کې کزینو علمی مرکز ته غواړي چې لاړ شي هم دغه تر څنګ خوندې ته دغراته کوي نو که چېرې د ماشوم ته کې د دل مرد وړانګو سره مخ شي ډېر ماشومان دي زیاتره خو خدي ده پکدار خو له تر سره وي خو زیات شمیر ماشومان د خولې هم نه بسره وي بس هم داسې خپل بکس واخلي زی خو اوس دا ماشومان که چېرې مثلا دغه د ماشوم ته مرحله کې دي دل مر وړانګو سره ست پیدا کی هم مخ کې څنګه تاسو مخ کې ویل چې جل یو ډول اسو یعنی سوختګي پیدا کوي هم جل در سره سوځي اوس که چیرې مثلا د ماشوم ته کې وسوځي د وخت په تیرېدو سره یې هم کله چې د بلوغ مرحله ته رسیږي آیا هل تاغه وخت ته پوری یعنی د جل د وخت په تیرېدو سره خکیږي وکنه او که چیرې درمل نه ونشي مثلا پراتون کې د کم سن سره مخ کې دي شي نو که مخ کې ما یادونه وکړه چې مر وړانګي د زمنګ بدن لپاره یعنی پراتون کې کېدې شي چې به درمل نه وشي نو کچته د مر وړانګې دوامدار ډول باندې یعنی په ځندنې ډول باندې یو څوک ور سره مواجه کیږي نو هغه د سیستم پیدا کیږي ما تاسو ویل چې د سرطان ناروغي پیدا کیږي ځکه زمونږ د سرطان ناروغي زمونږ په هواد کې اکثره کنورتګر کی یعنی کوم کسان چې ده قانون دی هغه کی په ماشومان د مر د وړانګو په مطلق ساتل د ویتامین ډي د کموالی سره مخامخ کی نو دوی کولای شي چې ډیر څوک ځان باندې پام کوي هغه کې نو چترې د استعمال کې نو کوم ډاکټر صاحب چې موږ سره په جلدی بخش کې د میوان شفاخانه کې کار کوي د کله چې دوی یا سن بلاک یا چا د سپارښتنه کوي چې تاسو باید لمر وړانګو نه ځان وساتئ نو حتما ور سره د ویتامین ډي بله ډیر مننه کوم چې راغلی خبرونه ته او بیا هم غوړه معلومات مې برخه کړل منګه ولیدونکو سره شریک کړو نو هیله ده چې دوستان او یا هم په کوم خاص توګه چې کم هیوادوال سمون لدی او وړاندونه دوی مثلا شکایت کوي هم دوی ور سره مخ ول هیله ده چې دغه ټکو پیداول سره دوی هم رسل دي نو شي کولای چې دغه دی وړاندونه ځان په امان کې وساتي دوستان بیا هم په خیر غلی خبرونه تاسو سهار مو هم په خیر لکه څنګه چې په پیل کې ما واسینه د برېښنا په غټو باندې خبره وکړه چې زمونږ په شور باندې سل په سلو کې ډیر زیات مثبت تاثیرات درلودل شي په خاص توګه کم هي هوادوال چې زمونږ په لور پروتو سیمو کې اوسي کچیر مثلا د برق کې د سهولتونه برابر شي هم دوی تقریبا برېښنا ته لاسرسي پیدا کړي نو دوی به د کم ستونزو نه یعنی خلاص شي یا هم تر ډیره پورې اوس د وزارت کم پلانونه دي چې دوی په پام کې لري چې دغه پلان په مالیکول سره به ان شاء الله زمونږ ډیرې هیوادوال برېښنا ته هم لاسرسي پیدا کړو د ډیرو ستونزو نه به دوی خلاص شي پام دې مو غوښتل چې نن خبرې وکړو چې سکه د انرژي او برېښنا وزارت په پام کې لري پر همدې موضوع سره امان الله خالد ته هم دې وزارت مرسیل چې مجموع کې کم پښتنه کې چیرې ستاسو په ذهنونو کې هم وي نو ان شاء الله چې دوی به نن سواب کړو ستاسو پښتنه به هم سره حل شي مرسیل صاحب ډیر په خیر راغلی او سهار مو هم په خیر مهرباني تاسو سلام تاسو ته او تاسو شمشاد تلویزیون بینندگانته خلاصه ته وی په پال کې به هم راست دی ته چې د دې وزارت سکری دی کوچمنه پلانونه په لیکړي دي او پراتلون کې کوم پلانونه لري لري مهرباني تاسو وزارت نر جواب دوه اومده بخش لري چې نوم نه واضح دی یو د اوبو او یو برخنا کار
دو بو وخت کې خود موږ یو مسولیت لرو چې د خلک لپاره د اوبو ضرورت چې کوم ضرورت لري د هغې مکمل ورته ضرورت ته پوره کړو د کوم لحاظ نه د اشمدني د څښلو د اوبو لپاره هم د دې زراعت لپاره دا منطقوي زموږ ستراتیژي پلان دی چې د خلکو لپاره اوبه مهیا شي د منطقوي خپله ستراتیژي داسې چې عمومي چې سیاسي چې څنګه د اوبو مدیریت موږ وکړو څونو چې اوبه زموږ خپله لرو د هغې تحفظ وکړو د هغې حفظ وکړو او بهرنیو ملکونو ته چې کوم اوبو د هغې حق دی هغې حق ورکړو او اضافه اوبه چې د باران نه راځي سیلاب نه راځي او خپله د چشمو زموږ دی هغې موږ څونه بندونه ورته جوړ کړو چې خلک دپاره اضافه اوبه چې ضرورت دي د هغې کښت و کار دپاره درې آمادګي ورته ونیسو د برېښنا د لپاره موږ بیا هم دوه مسؤلیت عمده لرو یو خلک د هر یو کور ته هر یو شخص ته هر یو فابریکې ته هر یو صنعت ته موږ مجبور یو چې برق ورته مهیا وکړو او د برق لپاره موږ خپل پلان مشخص لرو چې افغانستان کوم طریقې نه کوم منبع نه ورته برق ورکوو فلال افغانستان کې دوه موږ منبع لرو د برق یو برق وارداتي دی تقریبا اتیا فیصد زموږ برق چې موږ استفاده کوو موږ بهر ملکونو نه اخلو او اوس فلان وزارت نه جواب یو پلان خود کفایی چې د خپل منبع نه څونه څنګه استفاده کوو د نیکس د پنځه کال دپاره آینده پنځه کال څو موږ لرو ضرورت لرو د هغه زمانه کوم منابع نه منابع الحمدلله زموږ ډېر افغانستان چې موږ ورته وایو سرشار منابع لري د اوبو همداسې د آفتاب همداسې د باد او همداسې موږ پلان لرو چې د ښار کې د کثافات چې دی زبالې شهري چې موږ ورته وایو هغې نه څنګه استفاده نه جوړ کړو بل برنامه موږ داسې کار کوو چې افغانستان اوس بهرنو چې برق راځي هغې سره موږ څه وکړو موږ خپل تعهدونه همسایه خپل ګاونډي ملکونو سره لرو هغه تعهدونه هم موږ پکار چې هغې کړو نو افغانستان یو څنګه منابع سرشار لري همداسې د منطقیات کم هیوادونه دي چې مثلا تاسو غواړئ تعهد ورسره وکړئ هم قراردادونه ورسره ترسره کړئ تر څو وشي کولی د مواردو برخه کې هم یعنی خلکو ته یو څه خدمات برابر کړئ خو موږ چې څلور هیوادونه موږ تاسو اوس برق اخلو تعهد لرو لیکن افغانستان څو دورنما چې دی د برق دپاره موږ غواړو چې افغانستان یو ترانزیتي کشور بدل کړو او کوم خودکفایي خپل منابع نه استفاده وکړو افغانستان د آسیا مرکزي نه آسیا جنوبي ته دغه ټول برق ورته ورکوو آسیا مرکزي تاجکستان دی ازبکستان ترکمنستان او همداسې د ایران نه هم موږ برق اخلو فلحال بیشترین برق چې موږ اخلو د ازبکستان نه اخلو او ډېر ګران هم دی او هغې نه پس بیا د ایران نه اخلو او ازمې تاجکستان او ارزانترین برق چې موږ اخلو د ترکمنستان دی او پلان لرو چې د هغې نه د خط توتاب چې مخکې یو څه بلاندون شوی د لاین باندې انتقال زر میګاوات پورې ترکمنستان نه موږ د آینده تعهد لرو چې اضافه کوو لیکن بل هیوادونه موږ فلحال خپل استفادو لپاره کوم هغه پلان نه شته چې هغې نه برق واخلو صرف هغې نه موږ فشار دا دی چې تعهد هغې نه موږ دا اخلو چې فرض کړه چې غواړئ تاسو افغانستان تاسو دراز مدت دپاره تاسو ته تعهد دي موږ کولی شو ستاسو برق چې موږ پاکستان ته ولېږو پاکستان کې اوس همدې کال کې همدې سالونه کې شپږ دوه زره انرژي دفیشت لري انرژي ضرورت لري کمبوتي لرو موږ اوس کمبوتي زموږ تقریبا دوه زره یو نیم زره پورې راځي د پاکستان شپږ او لس زره پورې راځي ګرمیان کې نور هم زیاتېږي نو هغې لپاره خط مارکیټ هلته دی او موږ څه کولی شو هغې ترانزیت چې برق یو کشور نه بشکر ته ورکوو موږ ترانزیت فیس اخلو هغې نه او همدې لپاره موږ کاسا 1000 پروژه تاسو اورېدلي هغه پروژه لاسته کړې یو بل پروژه ترکمنستان نه پاکستان ته برق ورکوو چې تاپ په نامه یادېږي ترکمنستان افغانستان پاکستان همدې میاشت کې وزیر صاحب انرژي واب ځي یو تعهدنامه هم امضا شوی دی تفاهم نامه باندې موږ کار کوو توافق نامه باندې همداسې نور خپله هیوادونه چې افغانستان غواړي چې امکانات لري د ترانزیت لپاره روسیا هم علاقه مند دی تر اوسه قزاقستان کرګستان چې هغې افغانستان سره سرحد نه لري هغې اوس مذاکرات کوي چې نه موږ سره برق ډېر زیات دی آسیا مرکزي چې دی ډېر منابع طبیعي د ګاز او د نفت لري او ډېر ارزان برق هم ورته راځي نو هغې اوس برق اضافه لري یو هغې لپاره یو غنشیز چې هغې ترانزیت کولی شي څنګه تاجکستان او هغې نور هغه صادرات نه لري نو د برق یو غنشیز دی د هغې نه هغې ته هم ګټه رسېږي نو یو نه لاره چې هغې ته مهیا دی خپل افغانستان دی ولې چې تاجکستان او ازبکستان ټول خپل انرژي زیات لري او یو نه کشورونه چې دی آسیا جنوبي دی نو همدې لپاره اوس موږ کوشش کوو چې هغه برنامو ستراتیژي به ملي وکړو لیکن افغانستان لپاره موږ دوه برنامې لرو
علاوه د خود کفایي طرف نه چې موږ خپل د لمر نه د باد نه چې برنامه لرو چې بیا تاسو چې غواړئ بیا کوم پروژې لرو موږ مشرقي ولایتونه ته کوم جنوبي ولایتونه ته فعالیتمن په دې به هم بیا خبرې کوو. لیکن یو بل موږ برنامه شروع کړې تحفظ د انرژي، انرژي مثمریت، انرژي فشیسي ورته وایي. نو موږ یوه لاره چې موږ غواړو چې خپل انرژي موږ تولید کړو ارزان ترین موږ دا غواړو چې موږ خپل انرژي تحفظ کړو. ستاسو خپل کور کې وګورئ، خپل د سټوډیو کې وګورئ، یا بلکې ارزی کې وګورئ، موږ غواړو زمستان کې موږ ډېر خو اخ لرو چې خپل کورونه هر ځای تلل شي، د کانکریټ کورونه جوړو. لیکن کانکریټ کورونه چې جوړو موږ تقریبا 60% برق مصرف کوو دا هغه خښت یا کانکریټ ګرمول لپاره ځمکه. او موږ خو متاسفانه یو عادت لرو افغانستان کې، موږ هم پاکستان کې ژوند کړی، یا بعض کسان ایران کې ژوند کړی دی، بعض کسان اروپا نه، هغې نه ایډیا اخلو د کورونو شکل ډیزاین راځو افغانستان تطبیقو. دا لیکن ډېر غلط خبر دی. خپل د محیط د تطبیق مطابق، د جامع مطابق موږ کورونه خپل جوړ کړو. افغانستان یو سرد ملک نه، خاص کر مرکزی او شمالي ولایتونه، هغه کورونه جوړ کړو، داسې مواد استفاده وکړو چې عایق انسولیشن دغه د ګرمول او سردی لپاره دی. نو همدې لپاره موږ چراغونه تاسو ګوري یو برنامه موږ شروع کړی روشنایی په نامه، ال ای ډی چراغونه وي. موږ یې محاسبه وکړو چې کابل کې موږ ټول چراغونه تبدیل کړو، ټول کابل موږ یو سره 100 میگاوات برق تحفظ کوو صرف په تبدیل کول د چراغ نه. نو همداسې موږ یو غټ مصرف چې لرو کورونه کې بایلر دی. هر یو کور کې افغانستان مخکې داسې خبر نه و، هر یو کور کې، هر یو کمره کې، یا هر منزل کې یو تشناب لرو، او هغلته یو بایلر دی ډسچارج سره روشن وي. موږ شکایت کوو زموږ بل بل زیات راځي، هله زموږ دا مصرف برق زیات دی، یو خو ستاندرد خراب دی، ډېر خراب کیفیت زموږ تاجرونه راوړو. متاسفانه سونه موږ کوشش کوو چې تاجر ښه کیفیت مال وړي نه وړي افغانستان ته، هغې مقصر دی. هر یو کور کې 24 ساعته هغه کلاو بي، یو ماشوم چې اوبو ته چې بایلر نه استفاده کوي، بل اوبه چې یخ راځي هغه اتومات روشنېږي بېرته. د لپاره موږ کوشش کوو د همدې هفته کې موږ یو هفته انرژي پایدار په نامه غواړو چې یو هفته نیولې، هدف دا چې خلک ته پیام ورکړو. څه موږ خو مسؤلیت دی چې برق تولید کړو، دا خو وظیفه ده زما چې د مرستیال په حیثیت یا د انجینیر په حیثیت زه به کار کوم، خو لیکن تاسو څه کولی شئ؟ یو هر یو کور څه کولی شئ؟ محصل څه کولی شئ؟ بله بالکل، په دې باندې نو خبرې کوو چې د خلکو مسؤلیت اوس څه دی، یعنی څونه کولی شي دوی د خپل مسؤلیت په ترسره کولو سره مثلا دغه برخ کې کومې ستونزې دوی حل کولی شي. البته نو غالب صاحب، که چېرې څنګه چې تاسو مخکې مو هم خبرو کې اشاره وکړه چې تاسو 5 کلن پلان لرئ، دغه پلان که چېرې د تر 5 کالو عملي سي پلي سي، آیا د افغانستان ټولو سیمو ټولو وګړو ته به دغه برق ورورسیږي که نه؟ بیا به هم یعنی داسې کورونه به وي چې په لرې پرتو سیمو کې دوی به بې برخه پاتې. 5 کاله لپاره پلان لرئ چې موږ خپل د منابع نه 2000 میگاوات برق پورې برنامه لرو چې پروژه کور تطبیق شي، یا برابرداری شي، یا اقلا شروع کارونه شروع کړو. تاسو پوهیږئ بندونه یو کال کې 2 کال کې نه جوړیږي. هغه بندونه اوس موږ کنر بند باندې، دوه بندې د ساګې بند، اوس موږ پلان لرو 300 میگاوات برق ورکوي. هغه بند چې نن هم شروع کړو 5 کال کې هغه مکملېږي. نو دې لپاره موږ داسې پلان جوړ کړی چې هغه بندونه صحیح شروع کوو، لیکن هغې 5 کال پورې موږ انتظار نه شو کولی. دې لپاره هغه ولایتونه چې اوس فرض کړه حصار شاهي پارک دپاره، صنعتي پارک همداسې، خپله د خوست دپاره همداسې، د فراه دپاره موږ لمر د برنامو نیولی چې هغه پروژې 1 کال 2 کال کې جوړېږي، څو پورې بند جوړېږي دا ورسره. نو همدې پلان مطابق تقریبا د 80% پورې موږ غواړو چې د ښار مرکزونه هغې ته برق ورسیږي، او تقریبا 50% د دهات او قریجات چې دی هغې ته برق ورسوو. نو 100% ټول افغانستان مشکل نه، امکان نه لري، لیکن موږ به وزارت انکشاف دهات سره بیا یو بل برنامه لرو. هر یو قریه چې موږ نه ځو وزارت نه جواب موږ نه شتلی، انکشاف دهات هغې به برنامه خپل د ورکوټو قریو د ورکوټو د پروژو لحاظ نه هغې بلته ځي کور کوي. خو موږ دوه برنامه لرو 5 کال کې، یو خو د خپل د منابعو 2000 میگاوات برق تولید شي، دویم د شبکې ملي د هر فلحال د موږ 14 ولایتونه دی چې شبکې ملي ته وصل نه دی متاسفانه. هغې خپله ورکوټ شبکې لري چې ډیزل جنریټور باندې چلیږي. هدف دا دی چې همدې 5 کال کې هر یو مرکز ولایت ته شبکې عمومي برق ورته لاړ شي. نو همدې لپاره او د خلک لپاره بیا موږ کوشش کوو چې د یو بل برنامه اوس کابل کې شروع کړی چې د خلک د بام باندې تاسو بام چات باندې چات باندې لمر ورته هغې خو په استفاده وکړي. نو موږ غواړو چې هر یو شخص، هر یو
څو چې فابریکې لري خپل د بام نه استفاده وکړي ښه او لمر استفاده کړي او موږ هغې برق ور نه اخلو روز طرف نه لمر ډېر زیات دی او لمر روز طرف نه موږ ټول مکتب ته ځو یا کار ته ځو یا بهر یو او زموږ کور هسې برق خپله امکانات لري چې تولید وکړي نو موږ یو برنامه اوس 15 میګاوټ برق ته کابل شروع کوو چې ټول د اداره دولتي چې دی د هغې سقفونه موږ بام تبدیلو لمر جوړو ته نو یو مشکل تاسو حتما نه اورئ چې دولتي ځواکونه دولتي ادارو د بل پیسې نه ورکوي داسې کومه کې چې د بل ورته تر ډیره پورې ساز دی دا نه چې موږ هر استاد راغوت یو تر ډیره پورې هم دې شکایت کړی چې مثلا خپل د هیوادوال اوس په خپل وخت باندې دوی پدې نه توانېږي هم دوی دا بې غوري غني چې خپل بل په خپل وخت باندې تعویل کړي نو دې اوس زموږ هم تقاضا هم درته چې خلک چې حکومت کسان چې بل نه ورکوي نو عام خلک نه بس شکایت وکړو نو ډیر پرم کوشش کو ډیر زیاد بدنامو جوړ شو چې زیاد مالیه خپل پیسې ورکړي خو لیکن بعض مشکل نشته هم ډیر پوز مونږ بل برنامه کو چې لنجنه ختم شو مونږ ته ځه خپل هر یو ادارات اور باندې یو میگاوات نیم میگاوات برق ورته ضرورت لمر نه ورکو دروس طرف نه او شنبه یک شنبه چې جمعې پر چغیر رخصت دي در اختر رخصت یعنی هغه برق چغیر استفاده کیږي هغه مستقیم شبکې ته اضافي برق ورکوي انداس موږ غواړو کوم دا برنامه کورون تم تبدیل کو او امیدوارم چې خلک هم دی فرهنګ د استفاده دی رجینا فرهنګ د خپل د بل موږ چور ور نکو مالیات نه ور کو نه نو حکومت خو نه کیږي چې موږ د ادوان نه پیسې څو پورې واخلو نو غالب سی بیا ستونزه چې بیا هم یعنی تر ډیره پورې چې موږ تاسو سره مخ یو سی بیا هم زمنګ وبد چې غونډې هو دن ته اوس پورې بهيږي خپل اوس دی لاته کې د لشیوالې موږ په دې نه توانې چې د خپل وبونه یعنی د خپل وبو مخ را وګرځو یا هم دم دی وب په ذریعہ باندې برېښنا تولید کړو اله څه کې د لشی نامنی د اقتصاد ځفه دا وکنه ځینې سیاسي فشار نه دی دو خبره وبو وبو چې وبو لیک منطقي مشکل نه دی اوس موږ د لاست یو تنځل اسکل کې خلک په سوال کې همیشه چې ولې دولت یا وزارت نه جواب ونه کول شو خپل بندونه جوړ کړي د بندون جوړول لپاره یو پیسې پکار دي موږ چې همیشه دونر ته بتلو دونر وی هغه خپل تعهد لري بانک جهانی افغانستان کې هم دی او پاکستان کې دی ایران کې دی همدارنګه بانک اسی یاریو کې بارس لري نو هغه موږ همیشه دا خبره کوي چې تاسو شوفاس کې وای چې خپل پیسې بند باندې واچو ما لاره چې پاکستان یو د خپل نو ابجکشن واخلي هغه نه اعتراض د اعتراض نکي یو خطر نه واخلې دا هیڅ نه ورکول دی خو لیکن خپل چې بند جوړو یو 300 میلیون ډالر او افغانستان سره نه چې په یو پروژه باندې موږ مصرف کوو چې هغه پروژه په مشکلات خپل تطبیق شي اوس موږ له برنامه تغییر کړې نو هم د پرم سیاسي مشکلات تاسو ول سیاسي او مشکلانو اوس الحمدلله د غرب طرف نه موږ پروژه چې مکمل شوې ده د غرب لپاره ان شاء الله د 2-3 کال کې د مدیریت د اوب ان شاء الله مشکل ټول حل کیږي صفر ازو د پاکستان طرف نه ام دانش کول چې موږ بالکل وبو ورنکو هغه ته هغه د حق د انساني حق دی او کشور بل کشور سره چې جې ترانزیت حق دی موږ سره بندر نشته هغه سره بندر لري هغه مجبور زموږ مال لا تر کې ام دسه وبو چې موږ سره دی هغه مجبور ته ورکو لیکن هغه حق مطابق اوس خو ټول اخلي متاسفانه نو برنامه لرو ان شاء الله باندې تطبیق شي د پیسې مشکلو سیاسي مشکلو لیکن یو بل مشکل چې عمدغ دی وخت 15 کال کې ډونر نه ورکې پیسې بنتا ډونر مختبل همیشه چې برق وره یا بلشه کې برق وره تاجکستان ته برق درکوم یعنی ترکمنستان تاجکستان چې موږ برق اخلو هغه برق خپل چې موږ تولید کوو دونه قیمه ځان نه پروزي یعنی 2 سنت 3 سنت ډالر باندې نه بل مشکل هم دا اوس موږ صفات کو افغانستان کې د برق لپاره ځه امدام دي موږ برق چا اخلو ډالر باندې اخلو لیکن خلک باندې خرڅو افغاني باندې خرڅو د خپل ایکسچینج غیر مشکلات لري خو ان شاء الله امیدوارم چې خلک کومکې او سیاسي اراده ای او کوم سیاسي اراده چې هم دی اوس حکومت اخرسته دي چې غواړي موږ باندې خپل ادارات دولتي باندې فشار اچول رئیس جمهور طرف نه چې حتما دا به کار کوي چمدا فشار ای او د خپل خلک امادګي ولز د امنیت ډیر غټ ستوند دي چې امنیت د خاطر موږ بندونه چې ټرانسمیشن لاین خلک کومکونه کې موږ سره د نظامی طریقې نه نشو کولای د مغامې ترلو دا چې څنګه تاسو د ډونر یادونه هم وکړه د دغه شته ستونزې یعنی دا چې موږ هم نو چې ستونزې شه بیا هم تاسو څومره کولای شئ چې یعنی تر دې د متوانې دي چې ډونران هم را جلب کړي وي د دې مخ کې هغه شته ستونزې څه کېدلای شي موږ اوس خپل موږ ټول همیشه برنامه چې جوړو خپل مخکنی برنامه وګورئ چې ولې موږ مخکمه مات برنامه هر حکومت خپل برنامه لري چې کامیابی نه اتمن کوم دلیل به نو موږ دا وکړو 13 کال صرف مطالعه وکړو چې کوم مشکلات مخکې کال کې وو چې موږ دا تکرار نکوو
بیا خب صحیح بینید آقا مشکل بیام تکرار کو یه داشت مشکل مخ که مونگا متوجه شو دونر چرا تلوی سه جوره بته بند جور که خاصو پیسی پکار دیم وقت ولی 500 میلیون 700 میلیون دلار بر که آقا نه وقتی یه دم پیسی یه دونر وی چه هر کال دپارت است برسل کمیتمنت که افغانستان 100 میلیارد دلار کارانه چه کمکی هر یک کشور نشست است واقعی 200 میلیون 100 میلیون یا 500 میلیون بری لامت لری اون مختلف سектор که کمکی نواقی دپارت چه مونگا تبدیل کو چه مونگا تقسیم کرده یه بان دیزاین یه بان یه تور کو مطالعات بلکم کشور تور کرده او خپل تطبیق بل کشور ته ورکړي ام دې لپاره کوشش کړي او بل طریقه هم دا واخیسته چې سکتور خصوصي باندې اوس موږ لکه توجه زیات کوو سره سکتور خصوصي زموږ تاسو وڅ وخت دوبای کې امارات کې یا تاسو ترکیه ته لاړ شئ ودون افغان ډیر زیات پیسې مصرف کوي سرمایه گذاری کړي نو لري هغه خپل افغانستان ته ولر نه شي چې دولت موږ کوشش دا چې یو اعتماد ته پیدا کو یو هغه توجه ته ورکړو راځي افغانستان کې تاسو سرمایه گذاری کوي څنګه چې مخابرات کې سرمایه گذاری کوي خانواردی کې میډیا کې سرمایه گذاری کوي کامیاب وو راځي برق کې سرمایه گذاری کوي زه پاکستان نه هغه نه برق نه تاسو نه اخلم بیا هم ډیر مننه کوم چې راغلي خبرونه تاسو موږ بلنه مو او منله نو هیله ده چې د هیوادوالو په پښتنه هم حل شي او سي نو بیا هم په روسي کې ستاسو غوښتنه او روس لکه څنګه چې تاسو پیل کې ویل چې د خلکو هم د برېښنا پر وړاندې یا هم د سہولتونو درمسته کولو یا هم پات کېدلو برخه کې ډیر زیات مسؤلیت دوی ترج کېږي مې هم ډیر مسؤلیت لري اوس په امدی روسي کې یعنی کم کرنے هم کم پلان نشته تاسو په پام کې لرم دي ته ورته ستاسو غوښتنه د خپل د خلکو نه ده دوی څه بایټ وکړي موږ تاسو په د مسولیت او موږ ټول یو ځای مسولیت دي زموږ تولید د مال پالیسی جوړ تاسو استفاده خلک نم خوشتن دا چې د انرژي تحفظ موږ سره کاریو کی هر یو کیلو وات برق چې موږ سیف کوي زیات نه کی زه یو بل کور ته روشنايي ورکول شم د امنیت د خاطر د موږ تر کومک کی موږ پایې دي مشکلات چې د خپل د بندونه دي دغه امنیت لپاره کومک کی یو بل مغرب مشکل چې موږ اوس مخ کې شو اوس خلک ټول ماته برق راکا اوس موږ هم ولایت نه ته زو اوس موږ پروژه باندې خوست په پکتیا طرف روان دي همداسې قندار طرف نه او داسې مرکزی پای برق مجبور یو ځین تیر کومه اوس د خلک د پټونه تیریږي د خلک د سړک نه کور غوړن جوړږي خلک موږ نه پرې دي متاسفانه چې نه موږ ته زما سره زما زمک نه مته راو سو امیدوارم چې خلک ته پر مسلم کاریو کې د پروژه تطبیق لپاره او د تحفظ انرژي لپاره مسلم کاری او به هم نړۍ مننه چې راغلي سلامت سمې باندې دوستانو بیا هم په خیر راغلی او وس هم د مسور برخه ده چې د برخه په تاسو ښکلا شیرزاد ل خپل درنه مل مسر در وړاندې کی ښکلا په خیر راغلی او سعد نیک مرغه من نژوندې وس تاسو ته هم سهار په خیر وی درنو لیدم کا سلام علیکم سهار مو په خیر درنو روزي د کابل چاپی رسمانه بیا هم سر پر لاس کړي پر مهمه مطالبه او مسایل به ل خپل مل مسر خبري ولرو بل نه ور کړی د لیکوال او سیډون کې محترم شاه سوار سنگروال تستنو مش سنگروال سه په خیر راغلی من نژوندې وس ایزام په خپل ور تاسو ته ودی تخنیکی همکارانو ته تلویزیون درن ریدم کو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم علیکم السلام ژوند دیوسی په بل کې براشو د ویسا ورځ باندې ته مهم مطلب د بیکاری په حق لره بخلو چې د نړیوال بانک او روسي راپور کې راغلی دی چې په افغانستان کې د بیکاری کچه شپږ ویش سلنه تلواړه شوې ده د دې هیواد ټولیز او اقتصادي پرمختګ په زیاتېدون کې ډبل لګواخ او خطر سره مخ دی ویل کېږي چې په افغانستان کې د بیوزلۍ کچه چې په 2011 او 12 کلونو کې شپږ ډیر سلنه و په 2013 او 14 کلونو کې 9 سلنه تلواړه شوې ده سنگروال صاحب تاسو نظر ته براشو دا چې تقریبا 3 سلنه لوړه شوې ده کچا په 13 کلونو 12 او 11 کلونو کې شپږ ډیر سلنه او 9 سلنه خودل کیږي ساس په امن دی غوم د ستو زم د عوامل کې د ځوانانو را بخلې په خبره کې په افغانستان کې دوی کوم ستونزې را مخ دي او بل اخره د بیکالۍ اومد عوامل څه دي بله مننه تاسو رښتیا په لوي کې خو هم دا یو خبره ده چې موږ باید وکړو چې نامنی دی افغانستان د پاره یو غوښته او دومره خبره مهمه ده چې رښتیا په افغانستان کې کار نشته نو ترڅو چې ځوانان بیکاره یو ځوانانو ته د کار زمينه نه وي او په افغانستان کې صنعتي او کرهنی زواد شتون نه لري نو تبن هم به بیکاری وي هم د بیکاری په څنګه به بی وزلی وي تاسو ګورئ تقریبا د یو تیر کال چې تقریبا ګنش میر ځوانان له هیواد ووتل د دې څو لاملونه یو خوانده دي نامنی لامل او دومه لوی لامل دا و چې بیکاری و ځوانانو ته کار نه و نو دوی ویل چې موږ به اروپا یا نورو هیوادونو ته لاړ شو هلته به هم مسونه ژوند لرو او هم به خپل کورنۍ د پاره داسې یو کار وکړو چې هم د موږ کورنۍ بسیاوي او هم د موږ ژوند خوندي وي نو د دې ټول لامل همدا کېدای شي چې په افغانستان کې بیکاری موجوده ده په افغانستان کې اقتصادي
دي بیلا بیلې بڼې که په ټپه نه دي ولاړې نو تقریبا نږدې دي ته دي ځکه چې په اکثرو ولایتونو کې ناامني ده او د ناامني له بابته زموږ اقتصادي ستونزې ورځ د ورځې ډېریږي. خو سنګروال صاحب نه یوازې دا چې دوی کار ته لاسرسی پیدا کړو بلکې حتی دوی په لارو کې خپل ژوند هم له لاسه ورکړو کراو شي دي ته تاسو خپله په دغه برخه کې افغان حکومت اړوند وزارتونو چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت په دغه برخه کې څومره پناغېړې تورنوي چې د ځوانانو لپاره د کار زمینه نه ده مساعده کړې؟ له بده مرغه یو لویه خبره خو دا ده چې فساد لا اوس هم پای ته نه ده رسېدلی. فساد شتون لري او بل هغه څوک چې چارواکي دي هغه خپلې کورنۍ ته خپلو خپلوانو ته دوستانو ته ډېره پاملرنه کوي. هغه په بېلابېلو حکومتي چارو کې مقرر کړي دي. ولې هغه څوک چې بېوزله دي هغه څوک چې واسطه نه لري هغه څوک چې لاسرسی نه لري چې یو څوک د ده تر شا ودرېږي او دی په دندې وګماري نو حتمي همدا لامل و چې دی دغه ریسک قبول کړه او دغه ستونزه یې په ځان ومنله. په سیندونو کې ډوب شول په لارو کې ورته مشکلات پیدا شول خپل ګران ژوند یې له لاسه ورکړ. د دې ټول لامل همدا و چې دوی ته په افغانستان کې د کار زمینه برابره نه وه. د همدې بېکاري له کبله ټولې ستونزې یې په ځان ومنلې او دغه وزارتونه هم په خپل غبار باندې په خپلو چارو کې پاتې راغلي دي د حکومت تر څنګ. ولې نه؟ یو خو دغو وزارتونو د کار زمینه نه ده برابره کړې. دوهم واسطه ده، رشوت ده، اختلاس ده، قاچاق دي، فساد ده، نورې ډېرې ناخوالې دي چې د موږ هېوادوالو ورسره لاس و ګرېوال. سنګروال صاحب، یو د بېکارۍ موضوع ده، بل هم دا چې ځوانان ځینو هېوادونو ته ځي، بیا دوی د جګړو لپاره ترې استفاده کېږي. لکه ایران ته چې کله افغان ځوانان ځینو هغې ته د عراق، سوریې او دغسې هېوادونو کې د جګړې لپاره استول کېږي د امتیازاتو په خاطر چې خپلې کورنۍ وساتي. ستاسو په اند باندې د افغان حکومت تر اوسه پورې په دغه برخه کې چې کوم اقدام کړی دی تاسو یې څنګه ارزوئ؟ آیا رښتیا هم دغه د بساینې قوي پر دې باندې چې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي او بالاخره دغسې چې د پردو یو جنګونو قرباني کېږي د دې مخنیوی وکړي؟ د دې خو یو ستر لامل دا دی چې هغه کډوال ځوانان چې په ایران کې کلونه کلونه میشتو او اوس هم تقریبا کورنۍ یې مال ته دي، هغه ځوانان دې ته د ایران حکومت اړ کړل چې د دوه لاملونو له مخې لاړ شي. یو دا چې دوی ته معاش ومنل سو چې موږ به تاسو ته معاش درکړو او تاسو کورنۍ به په دغه معاش باندې بساوي. دوهمې هغو ته داسې یو رویه ورکړه چې تاسو هلته ځئ، د داعش په وړاندې جنګېږئ او په ټوله کې د سنیانو په وړاندې جنګېږئ او هلته شویګانو ژوند په خطر کې ده، خصوصا په سوریه کې، په عراق کې، په دغو نورو سیمو کې. نو ځکه یې هغو دې په دغه دوه لحاظه باندې دې ته اړ کړ چې هلته لاړ. خو د افغانستان حکومت ته بیا هم په کار وو چې کډوال که چېرته په ایران کې دي، که چېرته په پاکستان کې دي، دوی ته باید د راتګ زمینه برابره شي. د دوی د کور د دوی د ځوان غم باید وخوړل شي. نو که چېرته داسې وخوړل شي نو بیا به زموږ ځوانان دې ته نه اړ کېږي چې د نورو هېوادونو لخوا دوی جګړې ته وهڅول شي او هلته جګړه وکړي. خو سنګروال صاحب، فکر نه کوئ نه یوازې دا چې ځوانان د ځینې سیمو هېوادونو ته اروپایي هېوادونو ته تللي دي، په کور دننه هم دغسې ځوانان شته دی چې د امنیت لپاره بېرته خپل افغانستان ته ګواښ پېښېدلی شي؟ دا چې د وسلوالو ډلو لیکو ته ځي، هلته جذبېږي او بالاخره دوی بیا راپورته کېږي د افغان حکومت پر وړاندې، دا څومره لویه ستونزه تاسو منئ چې افغان حکومت په دغه برخه کې هم پاتې راغلی؟ نه یوازې دا چې په کور دننه ځوانانو لپاره یې څه کړي دي، بلکې اروپایي هېوادونو ته چې تللي هغوی ته هم څه نه دي شوي. بلې، هغه اروپایي هېوادونو ته هم چې دا ځوانان تللي دي، د هغو د منلو او نه منلو مسله تر اوسه لا نه اهله پاتې ده. او دولت هم تقریبا داسې څه نه دي کړي چې د اړوندو هېوادونو د چارواکو سره وغږېږي چې د هغو کډوالو برخلیک معلوم شي. نو هلته هغو دي هسې بې سرنوشته دي، او دلته هم هغه ځوانان چې بېکاره دي او مخالفین ورته فرزند د پیسو ټټر وهي، هغو ته د ځوان داسې شرایط برابروي چې په ټوله کې د پیسو مسله ده. نو بیا طبعا هغوی دي مجبور دي چې له حکومت نه څه ترلاسه نه شي، نو مخالفینو نه خو باید یو څه ترلاسه کړي. معنی عرب شو د بیسا ورځپاڼې بل مهم مطلب ته چې بیا هم د اداري فساد په اړه باندې ده چې ولسمشر غني ویلي دی وزارت داخله قلب فساد در نهادهای امنیتی است. ستاسو نظر به هم په دې اړه راوخلو، مخکې مو هم د فساد په اړه واسطه لودلو سنگروال صاحب، بالاخره دغه یو مهم امنیتی سکتور چې په افغانستان کې دغه هم وزارت داخله، تاسو فکر کوئ اوسنۍ ستونزې یا د افغان امنیتي ځواکونو تلفات چې ورځ تر بلې لوړیږي، په دې کې تاسو د فساد شتون څومره منئ؟ دغه وزارت په خپل چارو کې څومره پاتې راغلی دی؟ مننه. د ما د معلوماتو له مخې تقریبا څو میاشتې د مخه یو پلاوی د امریکایانو له افغان چارواکو سره ولیدل او هغو ورته دا وویلی چې فساد لکه څنګه چې دا څوارلس پنځلس کاله او تر دا اوسه پورې دوام لري، کموالی پکې نه ده راغلی.
حتی ځین نمونه واخیستل چې زرګونه زی ووایم. نو بیا ورته د افغان چارواکو وویل که چېرته تاسو د موږ ملاتړ وکوئ موږ کولی شو چې یو چې دا هغه کسان چې په فساد کې ښکیل دي هغه له دندو لرې کړو او پر ځای باندې نور کسان دندې ورکړو. نو هغه ورسره ومنله امریکایانو خصوصا بهرنیو هیوادونو دا ورسره ومنله چې په هر شکل باندې وي تاسې فساد کابو کوئ او موږ د تاسې ملاتړ کوو د موږ تاسې تر شا ولاړ. فکر نه کوم دغه بهرنیان هم په یو ډول په افغانستان کې په فساد کې ښکیل بلل کېږي. که چیرته دی ښکیل نه وای زه فکر نه کوم. خو هغه بهرنۍ پیسې چې دا 112 میلیارده مرستې د افغانستان سره وسوي دې کې خو یوازې افغان چارواکي ښکیل نه دي، په دې کې خو بهرنیان هم ښکیل دي. که د دوی پیسې د دروازې له لارې راغلې خو د کړکۍ له لارې ووتلې. ولې نه بالکل تاسې پوښتنه په ځای ده چې په دې کې بهرنیان هم لاس لري که بهرنیانو لاس نه لرلی. دغه مافیا چې اوس دستي په افغانستان کې روان دی، دا فساد چې په افغانستان کې روان دی، په دې کې کورني چارواکي وسلوال او بهرني چارواکي په دې کې ښکیل. فکر کوئ چې پر امنیتي وضعیت هم همدغه فساد بالاخره په دغه امنیتي سکتور کې چې وزارت داخله بلل کېږي دا یو مهم وزارت دی د افغان امنیتي ځواکونو لپاره او د هیواد د ساتنې لپاره، په دغه کې چې فساد دی نو په امنیتي وضعیت هم څه اغیزه کړې؟ بالکل، همدغه امنیتي لیکو کې چې د مخالفینو په لیکو کې چې ځینې کسان جذب دي دا یوازې دا نه دي چې موږ وایو چې دا یوه لاره ده، نه، هغوی د دغه حکومت نه ښه زړه نه لري. یا فرضاً دا کلونه کلونه چې دلته فساد روان و ډېر خلک د فساد نه سر ټکه و په ډېرو خلکو باندې بې عدالتي سوې ده، دلته عدالت پلی سوی نه دی، حتی د یو تعداد خلکو ځمکې ونیول سوې، د ځمکې مافیا تقریبا په میلیونو جریبه ځمکه غصب کړې، یو شمېر داسې کسانو چې لاړ د مخالفینو په ډله کې ځای په ځای سو تر څو خپل کسات واخلي. یوازې ناامني نه ده یا یوازې دا نه دی، بلکې فساد یو بله ستره ننګونه ده چې ناامني ته لاره پرانیستې ده. اوس څنګه ورته خپله د شخصي روابطو پر بنسټ باندې کومې ګمارنې چې اوس په حکومت کې کېږي ستاسو په اند د افغان امنیتي ځواکونو په برخه کې د دفاع وزارت داخلي وزارت لوري څومره ممکنه ده چې په دې کې فساد موجود نه وي؟ کله چې رښتیا هم د فساد زړه وزارت داخله وګرځي په یو هیواد کې، آیا رښتیا هم دا منئ چې اوس امنیتي ځواکونو ګمارنې د شخصي روابطو پر بنسټ باندې کېږي؟ تاسو په ډله ییزو رسنیو کې واورېدل چې ولسمشر هم په دې باندې ګوتنیوی وکړ چې په وزارت داخله کې یا کورنیو چارو په وزارت کې فساد شتون لري او د دې فساد ریښې باید وایستل شي. نو د دې فساد ریښې څنګه ایستل کېږي؟ د دې د ایستلو یو ستر لامل به دا وي چې هغه خلک چې واقعا دغه 15-16 یا زیاتو کم کلونو کې په فساد ککړ نه وي او هغو ته واک ورکړ شي، هغه چارواکي وټاکل شي، هغو ته په دغه شی دندو باندې هغوی دې وګمارل شي چې هغه د فساد مخه ونیسي یا لږ تر لږه فساد کابو کړي. نو دا یو لویه لاره پرته له دې نه بله نشته چې هغه صادق کسان چې په پولیسو کې موجود دي یا په وزارت دفاع کې موجود دي یا په نورو امنیتي چارو کې موجود دي باید هغه صادق انسانان چې هغو دغه 15 کاله امتحان ورکړی هغه باید راشي وټاکل شي په دندو باندې، او هغه څوک چې په فساد کې ښکیل و هغه نه یوازې له دندو ګوښه شي، باید هغه محکمې ته معرفي شي، هغو به خپل جزا وګوري. خو سنګروال صاحب، په اوسني حکومت کې یوه د اندېښنې وړ خبره چې ده همیشه پر دې باندې خپل افغان حکومت او چارواکي هم ټینګار کوي، په فساد کې عام وګړي ښکیل نه دي، بلکې لوړ پوړي چارواکي دي که چېرته د قانون منګولو ته سپارل کېږي نو آیا رښتیا هم دغسې یو څه به موجود وي؟ ولسمشر به وکولی شي ځکه د واک په انحصار باندې خپله ولسمشر تورن شوی په دې برخه کله چې د فساد غږ پورته کوي؟ بالکل، دا خبره خو مخکې ما اشاره ورته وکوله چې فساد خو په ولس کې نشته، فساد خو په یو عادي مامور کې نشته، فساد خو په یو کاتب کې نشته، فساد خو په هغه چا کې دی چې هغه د واک او ځواک څښتن دی. فساد د هغه چا په واک کې دی چې هغه وسلې او پیسې لري. نو ځکه که چېرته دغه کسان دغه وسلوال کسان بې وسلې نیسي او هغه چا چې ډېر شته پیدا کړي دي د هغو په باب تحقیق ونیسي چې هغو دونه شته کومه کړل، دغه د 15 کالو نه مخکې باید د هغه ژوند وڅېړل شي چې د هغه ژوند څنګه و، د هغه څو نشته درلودل، اوس باید د هغه سره پرتله شي چې دا دغو نشته یې پیدا کړل کومه یې کړل. دا خو څرګند ثبوت دی که چېرته دولت د دې پسې وګرځي زه فکر کوم غله پیدا کولی شي، که نور هېڅ شی نه وي، فرضاً د محکمې وسې نه لري، نو د ډله ییزو رسنیو له لارې خو دې اعلان کړي چې ولس خو خبر شي چې ین هغه د هغه غل یې ونیوه چې پرون یې څه نه درلودل اوس د میلیونو ډالرو خاوند دی، نو دا کار خو دې وکړي. خو څنګروال صاحب، دغه جرات تر اوسه پورې نه دی شوی چې ډله ییزو رسنیو ته دغسې یو څوک راوځي بالاخره نوم افشا شي ولس ته؟ ستاسو په اند باندې هغه عدلي او قضایي کمیسیون چې په دغه برخه
مخکې جوړ شوی چې ګواکې لوړ پوړي چارواکي به محکمې ته کش کړي او د قانون منګولو ته پوس پرل شي چې په فساد کې ښکیل وي. ستاسو د افغان حکومت کارونه په دغه برخه کې تاسو څنګه ارزوي؟ آی رښتیا هم دغه سیاسي کړي چې د فساد ریښې له منځه یوسي؟ تاسو ته معلومه ده چې تقریبا هم د کرزي صاحب وخت نه تر اوسه پورې دغه بیلابیل کمیسیونونه د دې لپاره جوړېدل چې د فساد مخه ونیسي. د هر کمیسیون له پاسه به یو بل کمیسیون جوړېده، هغه د تشکیلاتو پړسوب به رامنځته کړ، ولې له بده مرغه چې نتیجه به نه وه. هماغه فساد به هماغسې روان و او په فساد کې ښکیل کسان به هماغسې په درس کې روان و. نه یې چا مخه نیولی سوه او نه چا محکمه کولی سول. دې خو یو لامل دا و چې نو هغه د چا خبره اوبه له پاسه خړې وي، نو که چېرته له پاسه ورسره لاس نه وي نو لاندې څوک خو د غلا نه شي کولی. خو طبعا چې وزیر سره موین نه وي، موین سره وزیر نه وي، نو دوی خو غلا نه شي کولی. خو دوی خو یو بل سره لاس ورکوي، یو د بل نه دفاع کوي. که چېرته په راتلونکي کې کوم یو ته ګواښ پیدا شي، هغه بل له پیسو نه هم استفاده کوي، له وسلو نه هم استفاده کوي، په دولت هم ګواښي، هغه ادارې چې محکماتي ادارې دي هغه هم ګواښي. نو بالاخره یا خدا دی چې دولت د زړه له خلاصه کار نه کوي، یا دولت بې وسه دی. نو د دې دپاره باید لږ تر لږه ولس ته یو سپیناوی ورکړل شي چې چارواکي ولې دغه کار نه کوي. دې ستر لاملونه څه شی کیدای شي؟ او که یوازې موږ په نامني باندې لاسونه پاکو، نو زه فکر کوم دا خو نو سمه لار نه دی. که چېرته موږ همداسې په نامني باندې لاسونه پاکوو، نو خو نوره به هم نامني رواني او هغه غله به نور هم ته به یو برات لاره پیدا کیږي چې هغه ده. خو موږ هم وایو، دولت هم وایي چې نامني ده، د دې نامني له کبله په هیواد کې فساد روان دی. خو سنګربل چې به همیشه چې کله نړیوالو هم د افغان حکومت سره مرستې کړې، نو یوازینی شرط دا و خپلې مرستې بې پردې باندې مشروطولې چې ګواکې په افغانستان کې د فساد مخه ونیول شي. اوس رښتیا هم که چېرته په دغه برخه کې هغه څه چې باید شوي وای نه دي شوي، د نړیوالو باور په دغه برخه کې د افغان حکومت پر وړاندې څومره زیانمن کیدلی شي؟ له بده مرغه تاسو ته معلومه ده چې په تیر کې باید دولت داسې کړي وای هغه پیسې چې بهرنیو موسسو یا خیریه موسسو یا بهرنیو هیوادونو د افغانستان سره مرسته کوله، هغوی یو شرط درلوده چې هغه د افغانستان انکشافي بودیجې ته یا د افغانستان عادي بودیجې ته یا د افغانستان د سرجم بودیجې ته دا پیسې که چېرته راغلې وای او د افغان چارواکو په لاس کې د هغې د ویش مسله وای او د یو پلان له مخې هغه لګولې په انکشافي پروژو باندې یا د افغانستان د ودې او د پرمختګ دپاره، نو بیا دغه دولت په سلو کې سل په سلو کې مسئول و. خو له بده مرغه چې دغه پیسې چې له بیرون نه راتلې، پروژې هم ورسره له بیرون نه را روانې وې. هماغه پروژې تقریبا په یو لاس نه په درې څلورو لاسو خرڅېدې. فرضاً اول چې فرضاً یو چا یو پروژه اخیسته راویستلی له بهرنیانو نه یا دغه چارواکو نه، نو مثال یو مثال یې درکومه، مثال یو میلیون، ولې کله به چې درېیم څلورم پنځم لاس ته رسېده تر څلور پنځو میلیونو پورې هغه پروژکټ رسېده. دې لامل څه شی و؟ دې لامل هم کورني چارواکي و او هم بهرني چارواکي و چې هغو دواړو په ګډه باندې دا یو سلو اوولس میلیارده ډالره داسې لاړ چې د یو هیواد دپاره زه فکر کومه د رغونې دپاره دا ډېرې پیسې دي. تاسو ته معلوم دی چې تقریبا له دوهمې نړیوالې جګړې نه وروسته کله چې هغه ماسټر پلان جوړېده د اروپا دپاره، په خیال مې چې لس که یوولس میلیونه ډالر یې ورکړي وو، او افغانستان ته چې یو هیواد دی یو سلو اوولس میلیونه ډالره میلیارده ډالره وبخي، دا څه شوې؟ خو دا خو همده هم کورنیو چارواکو خوړلې او هم بهرنیو چارواکو من لعرب شو. بل مهم مطلب ته چې به ایران پاکستان ته خطر ورکړی دی، پاکستان باید مراکز ترورستان را از بین ببرد که چېرته، او دای هم ویلي که چېرته پاکستان په خپله خاوره کې وسلوالې ډلې ونه ځپي نو ایران به دغه کار وکړي. ستاسو نظر پرې اخلو سنګروال صاحب، چې دا یو مهمه موضوع ده. کله چې امریکا په دې نه ده توانېدلې چې پاکستان کې دغسې یو حملې وکړي، ترورستان له منځه یوسي، ځکه پاکستان ورته اماده نه دی چې دغه کار وکړي، افغان حکومت هم نه دی توانېدلی، ایران څومره کولی شي چې رښتیا هم دغسې یو کار وکړي؟ اصلا پاکستان اوس د دې سیمې یو بدماش دی. پاکستان نه یوازې افغانستان ته ګواښ دی، ایران ته هم ګواښ دی. خو ایران باندې چې سخته راغله، نو اوس یې د بهرنیو چارو وزیر راغی دلته، ویلي دی چې همدغه ایران دی چې موږ هم ګواښي، افغانستان هم ګواښي. که نه تر هغه وخته پورې چې د پاکستان او د ایران ترمنځ کومه مسله نه وه، دا ټولې ستونزې او دا ټوله غمیزه چې په افغانانو باندې روانه وه او د همدې پاکستان د تروریستانو لخوا د ترهګرو لخوا چې همالته روزل کېدل دلته رالېږل کېدل، افغانستان په غمیزو کې ډوب وه. ولې اوس چې دغه لړۍ
دی ته ورغزی دلی ده نو هغه د بهنن چارو وزیر راغ او دلته د من چارواکو سره وکتل زهیلمان ما چې ایران بیا هم درکړی وی چې پاکستان نه وزیر د افغانستان د لپاره یو غوښته بلکې د سیمې لپاره د نړۍ لپاره او په تیر د ایران او افغانستان لپاره یو ستر غوښته او څنګه ول چې په ټوله کې مهمه اوس دا چې اساسي پښتنه کچر د پاکستان د تغاړه نه دی چې وسوالې ډلې په خپل خاوره کې وزپی نو آیا ایران چې د غختار ورکړی پاکستان ته چې غواکې کدوې دغه کار ونه کړي نو ایران به بل اخره دغه اقدام تر سره کوي بل اخره دا ګام پورته کړي څومره ممکنه چې رښتیا هم ایران د پاکستان پر وړاندې دغه سی وګام پورته کړي ها کچر ته د جګړې مسله وي د جګړې په مسله کې خو تاسو پیږئ چې پاکستان برلاسه دی د ایران هیڅ وسپې نه رسیږي خو ایران یو مسله کولای شي چې په اقتصادي لحاظ باندې کچیر ته په پاکستان باندې د ایران له خوا هم هغه اقتصادي بندیزونه ولګيږي نو زه فکر کوم چې پاکستان ته نور په سیمه کې نه چې په جنگ کې څوک پاتې نه دي الته ورسره هندستان د کشمیر په سر لانجلري دلته افغانستان ورسره لانجلري یوازې چین ده د چین نه هم دونه لار د تنسته ده چې د ترانزیت لاروي یا سمندري لاروي چې د دې اکمال کی نو دلته د ګوخه پاتې کیږي چې ګوخه پاتې کیږي دغه یو ستونزه په پاکستان ته یو ولې په پوځي لحاظ باندې د ایران وسه په پاکستان باندې نه لګي نه رسیږي خو په سیاسي او اقتصادي لحاظ ننګول شي چې هغه ستونزه پیدا کوي خو څنګه ول څه د خپل د ایران د بهرنوي چارو وزیر افغانستان درغلی او پر دې باندې ټینګار کوي چې دواړه هیوادونه به بل اخره د ترهګری پر وړاندې مبارزه کوي رښتیا هم ګډه تګلاره د پاکستان پر وړاندې بل اخره د ټولو وسلوالو ډلو پر وړاندې څومره کولای شي د وسلوالو ډلو یا هم د ترهګرو ریښې له منځه یوسي د ما په د افغانستان په حکومت باندې یو غږ دا دی چې لکه څنګه چې پاکستان موږ د 15 14 کال وغولولو په دغه نامه باندې باید موږ پاکستان تیر ایران تیر نه واسي من باید ایران ته په صغر د خبره وکم من د پاکستان سره ګوره د یو لنجه پیدا سو د بارډر منج د بارډر منج مسله ته پیدا سو دی ایسوپی مسله پیدا سو دی من ته یو جنجال پیدا ک او دا غوخ چې څنګه موجودو کابو نسو همدغه چې ایران غواړي چې اوس افغانستان نه استفاده وکي باید افغان چارواکي دې ته متوجي وي چې ایران تر پرونه پورې خو تا هم د مخالفینو سره د افغانستان په وړاندې مرسته کوله او همدا ایران او پاکستان او چې تا سر سره علی کې جوړ کړی او بل اخر د افغانستان مخالفینو سره ته هم ککر او خورول او هم دغه سي د روس سره او خورول نو اوس باید د افغانستان چارواکي او خيار وي ایران باندې باید په صغر دغه وکي چې کچیر ته په خپل کړو کې صادق نو هغه لاس وهنه چې د تاله خو د افغانستان په چارو کې کیږي لمړی خدا باید خپل لاسونه د لنسی او له هغه نو وروسته بیا چې کوم خبره کیږي باید په ډیپلوماټیک لحاظ په سیاسي لحاظ ډیر په خيارانه توګه د ایران سره خبرې وکي او هغه څه کې چې د افغانستان ملي ګټې وي هغه باید وشو خو څنګه ورته پر شمال کې د وسوال ملاتړ د وسلو ورکول هغه څه دي چې خپل د ایران پر د افغان حکومت چکونه دی ویل کیږي چې یا تاسو وسلې مودل شي چې ایران ور کړی دي که تاسو نظر پر حق لاندې راوخلو چې رښتیا هم اوس د ایران د بهرنیو چارو د وزیر په دغه سرګندولو باندې څومره باور کیدلی شي رښتیا هم کله چې په شمال کې جګړه کوي دوی ملاتړ دي او بل اخر به دغه خبرې چې د ترهګری پر وړاندې بګړ مبارزه کو د افغان حکومت په دغه برخه کې باور تاسو څنګه بوله ډیره خبره دی وکړه تقریبا دا یو کال دوه کالانه چې تقریبا خمې پیاد دي چې د 15 کلونو را پدې خو وسله په شیندان کې ونی ولسو په هرات کې ونی ولسو کله چې هغه وسلې و پلټسوي هو په هغه کې ونی ولسو د په نیمروز کې په نیمروز کې ونی ولسو کوم یو بل ولایت کې ونی ولسو دا وسلې چې ونی ولسو دا وسلې د ایران وسلې وي څومره چې هغه د اردو او یا د امنیتي ځواکونو چارواکو چې دا خبره راپور تکړه چې دا وسلې د ایران دي افغانستان حکومت په لوی کې دا ډیره جدي ونی نیوله او هم ایران هم دونه یو خبره وکړه چې نه دا اسی پروپاګاندا د په ډلیزي رسانی اسی دا خبره کوي دا نه دي سوي ولې د همغه وخت نه د افغانستان مخالفینو ته د وسلې ورکولې نه وازی وس ایران دا وسلې ورکې د پاکستان خبره خو نور څرګنده ده نړۍ تم څرګنده ده امریکایانو تم څرګنده ده اروپایي لودیزوالو ټولو ته څرګنده ده چې د پاکستان لاس وهنه خو هیڅ نه پټیدونکې ده ولی د ایران لاس وهنه او حتی روسیې د ځینې وسلې چې ورکړي دي حتی د روسیې د سلاکارانو د مشاورینو شته چې په پاکستان ته تللی دي هلته د پاکستان د پوځیانو سره لیدلي دا ټولې هغه خبرې دي او دا ټولې هغه ننګونې دي چې افغانستان ته متوجه دي افغانستان باید په جدي توګه
توګه په دې کې پلاتنه وکړي او په جدید توګه خپل غږ هم په دې سیمه هیوادونو سره شریک کړي. دغه ایران چارواکی چې راغی د بهرنیو چارو وزیر هم دلته باید په زغرده لی وای او هم ملګرو ملتو ته او هم امریکې ته باید دا خبرې په ډاګه وکړي او دا سندونه ورته وړاندې کړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې دغه هیوادونه لاسوهنه کوي. خو څنګه رول په دغسې اساسو شرایطو کې کله چې په افغانستان کې د سولې خبرې کېږي ستاسو په اند ایران د بهرنیو چارو د وزیر سفر د کوم موخې لپاره بولې دی چې افغانستان ته راغلی دی؟ ما مخکې یو اشاره درته وکړه چې دوی اوس ګڼي چې پاکستان د موږ د پاره هم ګواښ دی. دې نه مخکې چې پاکستان د دوی د پاره ګواښ نه وګر چې د بلوچستان په سیمه کې دغه یوه خبره به دې په تاریخي لحاظ درته وکړم څه وخت چې پاکستان جوړ شو دریسو میله مربع ځمکه هیر کړی مې نه یا په رقم کې مې وبخه که رقم رانه داسې نه وي خو زه ګمان کوم همداسې ده. دوی ادعا وکوله په دې ځمکه باندې چې دا ځمکه د موږ ده. هغه وخت کې چون د ایران اړیکې د امریکې سره د برتانیې سره ښې وي نو هغه محمد علي جنای دې ته اړ کړ چې دا 300 میله مربع ځمکه باید ته هغو ته ورکړې د ایرانیانو ته ورکړې. هغه ځمکه یې ورکړه ولې جګړه یې تر اوسه کله کله پېښېدونکی دی چې دوی په پوله باندې شریک دي. نو زه ځکه درته وایم چې دوی د جګړې اوږد تاریخ شتون لري خو په اوس وخت کې چې د دوی تقریبا نه پوهېږم لسګونه کسانه د ایرانیانو پوځیان چې مړه سو دا دوی ته ډېر سخته تمامه سوه. نو ځکه خو راغی د کابل د حکومت سره خبرې وکولې ممکن دا خبرې ټولې په همدې راټولې وي چې پاکستان نه یوازې تاسې ګواښي بلکې اوس یې موږ ته هم لاس تېر کړی موږ هم ګواښي. خو فکر کوئ چې د ایران او افغانستان ګډه مبارزه به وکولی شي پاکستان له اوسنیو کړنو څخه لاس په سر کړي؟ که چېرته ایران صادقانه دا کار وکړي او بیا د پاکستان چارواکي لاړ شي او ایران ته ووایي چې موږ خپله تېروتنه منو او بیا داسې نه کوو نو زه فکر کوم که ایران بیا کینی او په دې باندې اکتفا وکړي چې هغه د خو بخنه رانه وغوښتله زه نور غرض نه لرم خو نو بیا مغه خبره ده. او که چېرته فرضاً ایران صادقانه ودرېږي او افغانستان خو طبعا د دې غمیزو ښکار دی د دې ناخوالو ښکار دی خو نو درېږي زه فکر کوم چې پاکستان حتمي مجبورېږي ځکه چې پاکستان ته په سیمه کې هیڅوک نور نه دي پاتې. نو چې ایران هم ته لاړ افغانستان هم هندوستان دی نو په چا باندې خپل وطن او خپل وطن کې چې هغه راز راز اقتصادي پوځي او سیاسي ستونزې لري هغه څنګه کابو کولی شي؟ خو څنګه رول چې ستاسو په اړه باندې دا چې د سیمې هیوادونو په اړه د افغانستان نظر ورېدل دوره چې دی بدل دی اوس ویل کېږي چې د سیمې ټول هیوادونه که روسیه د ایران د پاکستان د په افغانستان کې د جګړې غوښتونکي دي دوی د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي ستاسو په اړه باندې په دغه برخه کې د افغان حکومت هغه سیاست په سیاست کې انډوالو د دې تر څنګ هوښیارتیا یې څومره مهمه ده چې اوس دغسې وضعیت رامنځته شوی او د سیمې هیوادونه د افغانستان په لټه کې دي او بالاخره د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي؟ ډېره یو ښه خبره دي د انډول خبره وکوله دا ډېره په زړه پورې خبره ده. د مرغه چې موږ پوځي انډول نه لرو او په سیمه کې پوځي انډول شتون لري خصوصا د افغانستان لپاره ما په وار وار دا خبره په نورو ډلیزو رسانیو کې هم کړې. د موږ په یوه گاوند کې اټوم د موږ په بل گاوند کې اټوم که چیرته ایران اټوم جوړ کړی نه وي خو د جوړېدلو په درشل کې دی او د موږ لږ له وړاندې گاوندی په روس کې اټوم او دې نه پاکستان نه وړاندې په هندوستان کې اټوم نو دلته په دې سیمه کې انډول شتون نه لري خصوصا افغانستان خو په پوځي لحاظ باندې هیڅ ډول انډول نه لري. نو ځکه خو دا لاسوهنې کېږي او دوی په څو لاملونو د افغانستان یو خو افغانستان نه غواړي چې پیاوړی وي او افغانستان پیاوړی اقتصاد ولري پیاوړی دریځ ولري دې یو لامل خو د ایران دپاره د پاکستان دپاره څرګند دی ځکه چې که چېرته موږ اقتصادي ځواک او واک ولرو نو خو موږ کولی شو چې د کونل د سیند اوبه مهار کړو موږ کولی شو چې د کابل د سیند د پنجشیر د سیند د الینګار د سیند د دا سیندونه باید مهار کړو په دې باندې موږ کولی شو چې ډېر اقتصادي ګټې وکړو او همدغسې چې د ایران سره موږ ګډه پوله لرو خصوصا د هلمند د اوبو مسله چې یو تاریخي بیکګراوند لري تاسو ته معلومه ده فرضاً موږ کولی شو چې هغه اوبه موږ دښتې لرو افغانستان کې هغه اوبه راوګرځو نو دوی نه غواړي چې افغانستان له خپل ځان سره په اقتصادي لحاظ جوګه کړي نو ځکه ورته راز راز ستونزې پیدا کوي او هغه خو له بلې لارې نه بیا روس غواړي چې د امریکې نه کسات واخلي هغه جګړه چې د دوی په ویتنام کې موجوده وه او بیا وروسته په افغانستان کې موجوده وه د روسانو د ښکېلاک په وړاندې نو دا هغه دي چې دوی هغه د برلاسي سیاست لري په نړۍ کې دوی غواړي یو د بل نه خپل کسات ترلاسه کړي خو له بده مرغه خدای دې ونه کړي چې افغانستان د رقابت د جګړې ډګر وګرځي. همدې له ژوندي اوسئ څنګه رول څه بخیر اوسئ دا چې خبره ده.
خیروسی درانو لیدونکو د نن ورځې په خبرونه کې د ورځپاڼو پر مهمو مطالبو بیا هم الله خپل قدرمن میلمه سره خبرې ترې درلودلې. خبرونه په همدې ځای پای ته رسوو. تر بیا مو لیدل، پاتې ورځ مو خوشاله.